نو دا احناف فنیز باندی پدی کی دا غیو قولشتا اگر چی دا دلائلو پا لحاظ سر دا کمزور دے مسافر خلق با قربانی پا بل ملکی کوی یا خپل ملکی کولیش مسافر خلق بہتر خدا دے چی کم ملکی وی قربانی سارویم پا خپل لاس واخلی خوخی کی ذبح هم په خپل لاس باندې وکړي تقسیم هم په خپل لاس باندې وکړي دا به ډېر زیات بهتره وي. خو که یو مثال مسافر دی دوبی کې سعودي کې یا نور بار ممالکو کې او هغې کلي ته پیسې رولیږي او وایي چې یاره زموږ دپاره حصه ومنئ په څاروي کې او کلي کې هغې پیسې ورکړې د قربانۍ پټل کې شامل شو هم قربانۍ ادا شوه اور قربانۍ کې څه کمزوري پاتې نه شوه. اگر ځان لا خبر ده چې د خپل ساروی خدمت په خپل وکړي شي د قربانۍ نو بهتره ده. خو قربانۍ وشوه.